Assalamu alaikum, salam nuridun ko salamuna. Gagdeda Radio Dilbar FM 93.4 sada. Ozi mastas host tasu dost tasu malgare inam ji inam ji wey tasu program guluno. Aun yas bin nuridun ko taya program ahanke harkali austlimushi. Austlimushi pa khair raglay jayanu khushyam di. The gran nuridun ko mui da pa krabnare. Chit tasu tulba rog rog tik tak ka khushalay da iman aw da sehat pa ala darajo bandbe. Aw bilkul janab khushala bamye tik tak bamye zika chiz amga pa dua gano ke tasu yadiyo hile da janab umid laru chis tasu pa واگانه کې به مونږه یاد یو هغه چې د وېسال غم د فراق شپې وخړم د وېسال غم د فراق شپې وخړم او د انتظار وګدې لمحې وخړم او وایرم را بشي خو کله بوي وایم را بشي خو کله بوي او استاد راتلو هرې وادي وخړم نو ای زکربان زکربان بالکل جناب راغلی ما اهنګ پروگرام ته خپل ګران اردوونکو لمې ځان را سوالي د ګران اردوونکو تاسو وای ژوند څنګه تیریږي تاسو څنګه چم گاون څنګه د خپل پردې څنګه د زړګي څنګه د جهان څنګه د رښتیا جانان څنګه دی اگران لون کو امید د پاک رب نه چټول با روغ جوړ ټیک ټاک خو خوشاله او بالکل جناب زمنګ په دواګانو کې هم او زمنګ استاد سره رشتہ چې د مینه محبت او د خلوص نه ډکه رشتہ ده قربان ویل کیږي جناب چې رشتہ او تعلق هغه هیڅ کله نه ختميږي د کم تعلق بنیاد چې په سچای په خلوص او په مینه باندې وي نو استاد سو د خوشاله د پاره استاد سو د پر سکون او خيسته کول ژوند د پاره د همیشه په شانتي انعام جی دواګو ده د پاک الله نه چې الله تعالی تاسو ټول روغ جوړ سیادت درکې لوی زندگی دل درګه خوشاله د برکت دډکا او د زندګي په هر موړ دي تاسو ټول کامیابی او کبرانه چي دینو اغه درک او الله تاسو ته د جون په هر لار باندې د مخلص دوستانو سره مخامخ کی د داس خلکو نه الله تاسو ساتي چې کم خلک خود غرض وي یا موخه پرست وي یا اغه چي وي نو خپل غرض لاس کی نیولې وي خ ګران اردن کو دا خوش تاسو لپاره دعا چې خپل ګران اردن کو لپاره زو دعاګان کوم بالکل جنا څنګه چې زما په دعاګانو کې یاد دینو د شانتي هله د جنا چې تاسو په دواګانو کې به مونږه یاد یو قربان دې سره سره زما هغه نیازبین نیازبین او خسته خستوریدون کې کم چوسیږي په هغه لړو لړو غرونو کې یا په میدانونو کې یا په لوی لوی خاریو کې یا د مینه محبت نه ډک په وړو وړو کلی کې د چارو خور طبیعت په سبب باندې ناسازري یا خدای مکه سوق د چانه خفه دي یا مره ورشي ودی کنه نو انام جی دواګو د تاسو ټول لپاره چې الله هم خوشاله را او خو صحت مند اوسئګي او دغه مره ورته غان و غیره چې دي کنه دا ختم کې او سیم رښتیا د خیر سره بس دا دغه د اختر را نږدې دي خا د اختر د خوشاله خبرې وکي او انام جی چې کلم راځي کنه اختر ویو کنه خود اختر په شانتي هر وخت خوشاله وینو زه مچ ژوند چي دي کنه دا د خوشاله نوند قربان خاندو پکې خوشالي ګو پکې او ور سره جناب زنده پر خوشاله راغوندو او د نور ملګرو د پاره چمګوند د پاره خپل اغه کسانو د پاره چې چا ژوند زمونږ غیر چا پیرتاویږي کنه کاغذ زمونږ د ویني رښتيري کده مين رښتيري اغه د پاره به هم کوشش وکم چې په جون کې اغه ته ډیره اسانته ځان پیدا کو ډیره خوشاله ولا ورکم خیر دې د خپل برخه خوشاله چي دي کنه اغه له ورکم خوشاله اسیم پویشلو باندې کمیږي نه ټیک ده پویشل سره خوشاله نور ډیر زیاتیږي نو الله دې تاسو ته خوشاله هم د شانتي سکی زیاتی کی او اختر خبرې میکول جناب نو تاسو هم خوشاله او زم خو خوشاله مزما اغه ګران یزبین اوریدون کی کنه کم چې خفدی په سوجه باندې خفدی ار سوجه ده نو قربان د پروګرام په شروع کې ما تاسو ټول ته د دعا د الله نه اوغختله چې الله دې تاسو له روغ جوړ سي در کی خوشاله در کی الله دې غمونو نو ساته د پریشانو نو ساته او تاسو ټول کم جایز خوښ چې دی یا ارمانونه جدي هغه د ټول الله تعالی پوره کی ټیک د خيسته خل ژوند د تاسو له د هي عزت نه ډک الله در کی ټیک د جناب نو دغه د او بیا د ژوند نشي په فراس چې دی کنه هغه راضی ژوند کې جناب کله څنګه کله څنګه انسان په یو حال باندې نه وی کله څنګه وی کله څنګه وی ټیک د کنه نو جوان مرد انسان هغه د بهترین انسان هغه د همت ولا انسان هغه دی به حاضر چاته ویل کیږي چې هغه د حالات مقابله کوي ټیک د جناب نو خود جوان مرد سره په حالات مقابله کوي او د یو بل لپاره به ژوند کې اسانتیا غن پیدا کوم دا ز بار بار یو خبره کوم چې د یو بل لپاره اکثر کته سو ګورې کنه نو زمون د خپل لاس زمون په جون کې چدي د جون په دغه لارې چدي نو هغه ډېر مسلې تکالیف چدي هغه مونږ ځان تم جوړ کړی او یو بل تم جوړ کړی او بیا په هغه باندې مونږ خوشحالي ګم پټ پټ پزله کې نو خبره ده الله تعالی په دې باندې خوشحالي کنه کم خلک چې د الله بنده سره سکی احسان کوي دا غي په کار راضي او هغه له تکلیف نه ور کوي نو الله تعالی دا غي په بدله کې هغه انسان ته ډېر سور کوي دومره سور کوي چې دغه د سوچ او فکر نه هم بهر وي کته سو یو انسان ته په جون کې آسان
شانتیا راوسته چرته لک شانتی تاسو په یو مشکل کې د چا په کار راغې کنه او خالص د الله د رضا لپاره نو تاسو جون کې به ډیر زلداسي خوشاله راشي یا په داسې موقع باندې به تاسو الله مدد وکړي چې تاسو سوچ او فکر کوم نیوي چې آیا دا څنګه شو دا ولی شو ټیک ده قربانه هغه به الله تعالی تاسو دغه مدد چې دی د بل چا لپاره لګ د انسانیت په بنیاد باندې او په صحیح نیت سره تاسو کړی وي الله به دغه بدلې تاسو له درکې او ټیک ده انسان کو نور څه اسم تاسو لنی شي درکول کنه نو د زلن دواګانې خوده غوختی شي کنه او بیا د زلن چې کوم آهوزی یا د زلن چا لپاره دووزی نو دغه په قبولیت کې هیڅ شک نشته لري نو قربان په خپل تکالیف په واجب باندې د کوشش به دا کو چې د بل چا د خلینا د زلن راته آهونزي او کوشش به هم داوي کوم په خپل ژوند کې خوشاله غواړو نو د الله تعالی نور بندیان ته به موږ دغه په ژوند کې اسانتیا پیدا کولو کوشش کوو او د خپل وسه پورې به دغه ژوند کې خوشاله راولو ټیک ده قربان دا خو اسې اهمه خبره شو لکه خپل کې چې خلک کینی کنه او ایوب سره خپل خبر شریکینو دغه شانتی قربان تاسو ټول ما تخپل خکارې نزدې را تخکارې او وای کوم ایوب لیدلې دی کنه لیدلې کنه خو زمونږ تاسو ترمنځ او بیا د انام جی او زما د اوریدون کې ترمنځ د مینې محبت او د خلوص اغه یورشته چې دنو اغه جوړه ده بالکل جناب تاسو مینا تاسو محبت تاسو خلوص په سر سترګو باندې او کزو سمره مننه شکریا ادا کوم اغه کوم ده ځکه چې تاسو په وجه باندې انام جی دی نو ډیر دعاګانې ته کوم الله ژوند دی لره سم د ځان نیابه وی جوړ کړی دی نام جی نن خو په دواګان راغلی بالکل قربان پته نه لګی کنه د قبولیت د وخت اسپته نه لګی چې اچا د خلینه یو سوټی کی د چا د پاره ادا شي د خیر خیریت د خوشاله او اغه ته د قبولیت شرف چ دین او اغه الله ورکی نو همیشه په خوله باندې دواګان ساته شکر ساته او د صبر نه کار اخله ها قربان د خو می تاسو سره خبرې کوله او په خبرو کې بیا د اغه ورونو خواند خبره میکوله کم چې خفدی او بیا مې ورته داوی چې مخفه کیږي که دغه تکالیف مصیبتونه راځي کنه نو وجه داده په جون کې چې دا زمون د پالش کول د پاره عزیز زمون د بیدارې د پاره راځي یو انساني کنه اپ یو لهره باندې رواني هغه په لهره باندې رواني په خپل سوچونو فکرونو کې او زه سوچونو فکرونو ملره ک په موبایل کې لاګي اوی ټیک ده نو فکر هغه طرف ته نه سبا خود موبایل هر چا ضروري کنه نو کله کله مخامخ به پتن لګي یا لاندې مرته لاره نخ کاری چې کنده د کسې دي کنه او یو سپراتی وی خخته پروتي یا یو کانی وی هغه زمکه کې صدا سی وی په غی لاره باندې او هغه په ټوکر خوري تندکو خوري نو هغه سترګي اوغړی او کلوشن دغه شانت ژوند کې زمونږ داسې وړې وړې ټوکرې راځي کنه نو دا زمونږ د بیدارې د لپاره راځي چې تاسو اوخیار شي او په کلو ذهن سره یا په کلو سترګو سره چې دینو هغه ژوند تیروي ټیک ده کنه نو دا وړې وړې ټوکرې د ژوند کې راځي نو دا زمونږ د پالش کول د لپاره د بیدارولو د لپاره او د اوخیارولو د لپاره ځینو بهترین انسان هغه دي چې بیا د دین سبق والی قربان ازو په پروګرام کې به شریکو اے په کور پروګرام کې سمې ډېرې خبرې دي انم چې کلم راشي کنه نو هر یو خبره چې دینو هغه موضوع وي او چونکی سبانه بل ورزختر دي کنه نو بیا بس کیږي که ها سو کوی چې نه نام جی سبا دې نه قربان د هفته پر روز باندې اختر دې ټیک ده کنه نو سبا کو قربان دا سبا کو چې د اختر د خوشاله خبرې په خپل ځای باندې خو په پروګرام په شروع کې زما خپل نیازبین اوریدونکو سره ټیک ده کنه زبې مچ په هاي بای شای باندې تو سنگه او ز سنگه ما په دې باندې وخت رونو ولې د کار خبرې یو بل سره شریکې نو ټیک ده جناب نو د غشانتي سنگه چې انام جی سوچ او فکر لري نو د غشانتي د انام جی اوریدونکو چې دي هغه هم سوچ او فکر والے دي چې کلم په پروګرام کې راځي کنه نو خپل سوبر خبرې کې نایس خبرې کې او ډېر خسته خبره کوي ټیک ده جناب نو دا انسان الفاظ چې دین هغه دا هغه د سوچ او فکر عکاس دي مونږ چې کوم الفاظ ادا کوو کنه دا زمونږ د سوچ د فکر او زمونږ د ماحول عکاس دي نو همیشه د پاره خپل الفاظ چې دي هغه په ناب تول کې ساتي ټیک ده قربان او خپل ساتي په مینه باندې ساتي نو تاسو عکاسی چې کیږي کنه نو هغه د بل په ذهن کې تاسو لپاره یو خسته خپل زبردست خاکه جوړي که زمونږ چا سره ملاقات نشي اوس ډیر داسې زما اوریدونکو دي بلکې زه هم چې اکثریت اوریدونکو به داسي چې زما आवाज به اوریتي رو دیار لسو کالو داسې په ریډیو باندې اوري کنه او بیا به چیرې د انام جی بسنګ ویډیو کوم خلکو بلی دلې ما او ډیر زیات خلک بداسي چې غی نیم لیدلې خو زمونږ د الفاظ او د خبرو دارشته چې دنو دی اونګه اوسه پورې ډیر لس کله چې دین یو بل سره تړلې او ساتلو وجه دادا چې کوم ځای کې مینوي خلوص وي سچایي وي ریسپیکټ وي نو هغه رشته همیشه د پاره قائم وي اکثر زمونږ داسې رشته وي کنه آپس وجه باندې ختمي انام جی سم ریډیو والے چې جوړو شنو بیا خلک ګینه قربان فرشتیا ریډیو والے مګنه خبره ورته دا کوله کنه چې اکثر زمونږ د رښتې چې دینو هغه په دی وجه باندې ختميږي چې یره مونږه د مسالې چې د خپل لاس ځان ته جوړو کنه د یو بل ریسپیکټ نه کوو عزت نه کوو هغه شانت قدر نه ورکوو هغه شانت ریسپیکټ نه ورکوو څنګه چې هغه حقدار دی یا مونږه د خپل د سټېټس دا دغه چې راغلي دی چې نه زما خدا سټانډرډ دی دا سټېټس دی او زه د کیټګری والے یا د خلک چې دی د کیټګری والے دی دا سټېټس دی دا سټانډرډ دی نو ولې زه داسې کوم په کار دی چې دا داسې
کنی دا می چی کل رای چی کنه دا می می زو او زو او زو نو داغ انسان که بیاسه که دا انسان دا تباهی لاری چی دینو آغا جوره ای تیک دا قربان همیشه دا پارا خپل سوچونو فکرونو خساته رحمان بابا دیر سخیسته ویلی دی کنه وی جوندی زان پزمک خخ کل لکتو خم جوندی زان پزمک خخ کل لکتو خم او کلوی غوار دا خورو پا مقام شه نو چی کل تکل دا غی خورو که زان خورو که او زان عجیزی اختیار که کنه الله بدن یو تناور درخت جوړ کی او نه بدن جوړ شي بیا به خلکو ته سور هم ورکه خلکو ته به فروټ هم ورکه خلکو ته به فائدې هم ورکه ٹھیک ده قربان دا یو مثال مې تاسو ته درکړلو نو دې لپاره دا میچ دی او دا غرور تکبر چې دی د جون نه وباسه دې سره جون ګران وی آسان نه وی ٹھیک ده کنه کم خلک چې داسي تاسو په خپل باندې سوچو کوي کنه هغه چې لګیا وی یو بل سره سکه یو تاسو چې ذهن کې کم کم خلک تاسو ته ډیر زیات ګران دي تاسو وای کم کم خلک تاسو خپل ځل نه تاسو کې خپل ذهن کې سوچو کې هغه خلک به تاسو ته ډیر زیات ګران دي چې هغه هانسموک وی خکولی وی خیسته خبری که یا خ راشه درشه که مخلص خلق وی خلکو سرکینی پاسی دا خلکو غم خاده که شریکی گی پا مینه محبت سر خبری که گی نو قربان اغا خلق بیا یوبل تا دیر زیاد گران وی او که نه سوک تا کبر که غرور که اغا شران خبره که یا کتابون هم خبره که نه چه دوم رزان مقیمتی که با دوم رزان مقیمتی که با چه خلق تانه لری و تختی زکه دا همیشه دا قیمتی خلق خریدار چی وی که نه دا قیمتی خلق و خریدار قیمتی دا اهل اثر که یوزان خلق دا نورونه اعلی حسابي کنه د نورونه مختلف حسابي د نورونه اعلی حسابي نو د اغه خلک چې کمی اغه ډیر زیات کم وي د قیمتي سيزونو خلک خریدار اغه انتهایی کم وي او چې کم ریزنیبل وي اغه چا په دسترس کې وي اغه غستی چې نو د اغه چیزونه خلک ډیر زیات اخلي نو د دې لپاره خپل ځان داسې جوړول پکار دي چې هر څوک دې قبول کړي او په ځل کې دلا زیاتر کړي الهم ژوند دی لره خوشاله زنده باد اوسېږي خبرې مې نور په ذهن کې وي خو د خبرو په فلو کې جناب دغه طرف ته راغونو زه وایم چې زه ټیک ده نور خبرې د سردا شانتی نو کومه دا کومې په پروګرام شروع کې چې کومه او نور ور سره د غپ شپ خبرې کومه ټیک ده جناب کنه ولې نه جناب انعام جی هم دغه شانتی ټیک ده وی بیا مې لیونه زړګی لغم ګوري بیا مې لیونه زړګی لغم ګوري او بیا راته خواګه خواګه سنم ګوري رادیشی زما آشنا دی اووینی رادیشی زما آشنا دی اووینی او سوک کو سوک بے پتہ بنیادم گوری او مونگ تا دی کاغ واد کات نہ کئی اے مونگ تا دی کاغ واگ کات نہ کئی اوے جانان تا چلک سم گوری سم رات گورے کنے قربان اغا وئی چس دی دا غٹ دا واڑ دی دا می خوخ دی دا می ندی اے دا غٹ دا واڑ دی دا می خوخ دی دا می ندی او بس ټول روز بتال ز بنگڑی ولم رولم د بنگلو شور جوړ کا د بنگلو شور